د صلات تسبیح منځ ډیر فضایل روغلی دي په حدیث شه حدیث مبارک شریسی چې په ده صلات تسبیح سره الله پاک لاس قسمه ګناي نه درته معاف کوي لاس قسمه ګناي نه په حدیث چې کوم روغلی دی مفهوم دا تا چې لاس قسمه ګناي نه الله پاک ور سره معاف کوي مخشه ګناي نه ورسته ګناي نه زړه ګناي نه نوی ګناي نه په غلطی سره د ناشوي په کوز دې کړی صغیرا گناینا کبیرا گناینا عالیانیتن گناینا دیکھڑی دی کلام کلا دیکھڑی دی یا پٹ گناینا پٹ دنا شوی دی دی سوالات تسبیح لمنز دیر براکتی نا دی او پا کسرت سر دی گنای دی مافی کولی زریاد احادیث تو یہ باش دی اغی کسرت مثالی نا رغلی دی جس طرح پا کسرت سر اللہ پاک گناینا ماف کئی نو پا احادیث دی اغی مثالی نا رغلی دی چې څومره انسانان دي د انسانانو د تعداد مطابق الله پاک ګناهونه معاف کوي یو حدیث مبارک شریف چې څومره شګې دي د شګې د ذرات په تعداد الله تعالی د انسان ګناهونه معاف کوي د سمندر د جاګ نه زیات ګناهونه الله تعالی معاف کوي د ستری د تعداد مطابق بلکې په هغه نه زیات ګناهونه الله پاک معاف کوي د قطرې د بروم د قطرې نه زیات ګناهونه الله پاک پورته معاف کوي ای دنیا چې سمره اورځي دي دغه اورځي په تعداد باندې الله پاک د انسان ګناینه اور سره معاف کوي او بل غټ فضیلت دا چې دا یو بهترینه تحفه او بخشش او خوشخبری صلات تسبیح یو غټ فضیلت دا چې دغه په ادا کولو په ټیم باندې سړی درې سو اوره دا کلمه تیرا کیږي سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر و دغه کلمه خپل ډیر لوی اجر او ثواب ده یو خدل مینځ دی وجنا منزاج رو صلات تسبیح تیغه نه بعد بذات خود دغه کلمه خپل یا ډیر زیات اجر او ثواب ده یو حدیث مبارک شریف دری می چې دا کلمه الله رب العالمین ته ډیر محبوب ده یو حدیث مبارک شریف چې په دې کلمه په ذریعه سره په جنت شه مسلمان مؤمن دې پورا بیٹا لاګیږي په جنت شه بیٹا ورته یو حدیث مبارک شریف دری می چې په دغه کلمې شي چې سمرا حروف دي د هر حروف په بدل شي الله پاک د اوهد د غرام راج رو ثواب ورکړي یو بل حدیث مبارک شریف چې څنګه دغه کلمې ورت کوي دغه د جهنم نه د ازودول د پورا بهترین ډال لا یو بل حدیث مبارک شریف درې می چې څنګه د کلمه په کثرت سره وی د بهترین مؤمن دا یو بل حدیث مبارک شریف درې می چې دغه کلمې ویل په کثرت سره د ګناه او د ګناه د مغفرت او د بخشش بهترین ذریعہ ده بل روایت شردری می چې د کلمې هر حرف دغه کلمې د سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله هر حرف هر کلمه د صدقه برابر اجر او ثواب الله تعالی درکې لکه صدقه د صلات تسبیح په بارش حدیث مبارک درې می الله رسول خپل ترتوی حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ته غیرنګ پیوا موقع باندې خپل ترځی ته حضرت جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ ته د دخل موزه الله رسول ډیر انتهایی تاکید کړه دا او د تحفه په تور باندې څنګه چې ته تحفه ورکوي تحفه په تور باندې چې تو شاله دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تا چھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو ورځ مت او فرمایل چھے او دے متر عباس بن عبد المطلب او دے مو محترمہ تر زی تو پہ خدمت شی وا گرونا او قیمتی عطیہ او تحفہ پیش نہ کن یو قیمتی گرونا عطیہ او تحفہ دیر کن تر بند سوال کئی زی یو تو تا دس خاص خبر او شائیں زده تو لاس چاره لاس خدمتی نه نو کو یعنی داسې عمل چې درته وښایي چې د عمل په ذریعه سره چې کله تا هغه عمل وکړې د لاس غټ عظیمې فائدې مالک جوړ شي او زه تو ته یو داسې عمل نه وښایي چې تا هغه وکړې الله پاک ته ټول ګناهی نه ورسره معاف کړي د خپل ترته وي الله رسول زه تو ته یو داسې عمل نه وښایي چې تا هغه عمل وکړې الله پاک تیغه په ذریعه سره تو ټول ګناہی نه معاف کی ای تو مخشه ګناہی نه دی تو ورسته ګناہی نه ای تو زړه ګناہی نه
de to navi gunaina, de to saghira gunaina, de to kabira gunaina, de to maksh alaniya gunaina, kullam kullam gunaina, o to papatra bande gunaina kadi, las kesmina de gunay, ine Allah pak te daga tule gunay de to de amal sara Allah taala maafi uki. Waga minzi betre urta ushi salat tasbih minzi urta ushi. Salat tasbih min. O bia urta ce trica dadana keji be hara ures kawa. O ka hara ures yene she kawa be pa hafta she yo ur kawa. Kani be pa kul she yo ur khama ha kawa. O ka anish dina kawa be pa tol umar she khama ha yo ur kawa. Nu sari ta pa char do che pa kul she waqtan fa waqtan کوشش سړای کوي خصوصا د رمضان مبارک میاشت چې سړای کوشش کوي چې په هر ورځ شي یا په هر شپه شي چې په سټه مندای مستحب ټیم یې د زوال نه بعد ټیم دا نیرستر کې کلا زوال اخري غ نه بعد ټیم او با چې سټه می آی کوي شي کشپې ک د ورځ هر ورځ په چار دو چې سړای یې کوي او خصوصا د شب بارات شب قدر او د جیمه په ورځ باندې او دا چې سړای خصوصا د ډېر زیات اهتمام کوي او دا مشکله خبر نه ده بس په زړه شي شوق او جذبه د دینداری او د آخرت د نیک عمل غټل جذبه چي پشه او د خپل رب د روزي کول جذبه ای نو دا انسان د پوره شوقا خبره ده نو عزت مند گزارش مې دادا د مغفرت شپه او ورځې دي عاجزانا سول در تکاو چې خامخه د صلات تسبیح منځو کیه خامخه یو کی یو ورخه خامخه یو کی او الله پاک وي تاسو ګناي نه ور سره معاف کی طریقه در تشای سوکا طریقه دو دوه قسمه طریقې روغلی دي یو طریقه دا دو نیت یې دادا نیت دا سو کچ نیت مې وکړو د صلات تسبیح لمز محمد قبله بشاری اور الله اکبر بس دا بس کافی دا صلی رکعت صلات تسبیح لمز کوم بس دا نیت شو سبحانك اللهم ذل منزول غند ویلا اعوذ بالله بسم الله دا ویلا دغه نه بعد پنځل سوره سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا دغه ویلیا او که خلید په غزوی بنده ویلا چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بس په دوی او که یوره واد شرطی دا نه را دی ور ویلیا او به هر حال دواړه جایز دواړه ټیک دي نو د پنځل سوره ویه پنځل سوره دی ویلا اس الحمد شریف ویا دغه نه بعد سورات ویا اس دغه نه بعد چې رکو ته کیږي په نامک شلا سورا بیا ویا اس ګل الله اکبر او کې رکو ته لوټ شه یې پر رکو شه بیا لا سورا دغه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم خدا دې سبحان ربي العظيم درې ور دې ویل په انزور دغه نه بعد ودا وی دغه نه بعد سمع الله لمن حمدا دې وکړل او درې دل ربنا لك الحمد دا ویل دغه نه بعد بیا لاس ور اویا دغه نه بعد الله اکبر لوړل سجده ته نو سبحان ربي الاعلى درې ور پنځور دی دغه نه بعد دغه کلمه لاس ور اویا بیا چې کله رښنه جه اتحیات په شکل باندې کښنه ستلې د سجده په میون شه نوستای نو بیا لاس ور اویا دغه نه بعد بیا سجده ته لوړل بیا لاس ور اویا نو دا په یو راکات شه پیراشي 75 مرتبا سلیر راکه سره 75 داتو دا جامع کې 300 مرتبه دا کلی مارسی نو بیا دوام رکت تا چیک شپ په دغه ترتیب باندې چلاوه په الحمد نمک شپ انزلس اور او یا بچ کلا سورات وی غنا بدلا سورا بچ رکو تا لوړ شپ بلا سورا بچ چیک شپ بلا سورا په سجده تا لوړ شپ بلا سورا چې سجده نرخښنه بلا سورا بیا سجده تا لوړ بلا سورا دوامه طریقه یا احادیث شروع لیدو دوامه طریقه چې الله اکبر دې وکړل اس سبحان او یا الحمد او یا سورات یا او یا غنا بعد پنځل سورا بل الله اکبر او کبه پر وکړ شل سورا بسم الله لمن حمد ربنا لك الحمد غنا بعد لا سورا سجده ته لور شبل سورا برکشنا بلا سورا بیا سجده لور شبل سورا بیا سجده نار کشنا بلا سورا ویا په پاستا چې شت و امره 75 مرتبه به تیر وې ډیر خلک دا پښتنه کوي چې جیمه خو په شاته کېږي کله ډېر نه وشي کله کامر نه وشي کوم څه چې کام د نه وویل شي په بل څه ور پی راکا ډېر د نه وویل اس قسم یې نشته ډېر خدای په بل څه شاو ور پی راکا وای شي نو دا د مونځ طریقه دا سړی دل مینځو کې څه پته شته تیر مده خپل رب نه راس کړه دا ټول کول تیر شو دا خپل الله په بندې روزي کې اعمال او کیه
تبه او بوسی د مغفرت شپ ورځ د حدیث مبارک شرسی هر شپه د رب د طرف نه درې ور اعلان کړي چې کسې تبه او بوسی مغفرت غوړي معافي غوړي د ګناه الله پاک ته ورده نمشته په دا باندې عمل وکړه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.